السلام علیکم. د پښتو یو ډېر ښه شعر دی، وای چې د بل ژبه زده کول کلوی کمال دی، خپله ژبه هیرول بې کمالی ده. زه د شاپور شنګلې د دو ځوانانو، د زیګر یوسفزی او د ارشاد خالق، دوی دواړو چې د ادب طلب په نوم باندې د پښتو د سپېڅلي ادب د ترقۍ دپاره، د پرمختګ دپاره، د پښتو سوچه لیکوالو د حوصل افزایي دپاره او په عامو خلکو کې د پښتو د لیک لوست د رواج د عامولو دپاره چې د ادب طلب په نوم باندې کم اقدام کړی دی، دا چې د دې کم پروجیکټ دی، دا ډېر زیات د ستاینې وړ دی. زه د زړه د تله دې له مبارکي ورکوم او زه دوی ته دا یقین ورکوم چې زه او زما غوندې د ادب ټول مینان به ستاسو ملګري او مرستیال یو. تاسو د خدای په خپل نیک مقصد کې کامیاب او کامران کی. آمین. د خدای پامان.